بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم هذا سورة الفجر آياتنا جيدا مبارك شبير رواني جيدا ذو الحجة لس رزي ذو الحجة خنو پا مختلف وطنو کی پا مختلف رز شروع کی جي دلتا پا کناڈا کی شاید سبا شروع سي امریکا و جي وطنو کی شاید سبا شروع سي پاکستان و افغانستان پا دي وطنو کی بجلا شروع کی جي دا دستی کلا دا روجا دا یو رز شاو مختی پر کی یه او دا غم پیاد ولری چه دا غا یوٹیوب چینل تا سبسکرائب کوئی صرف جي خاطر در توائم چه تاست دا ویڈیو با پر خپل وقت تاست در رسی جي اس دا خبر ده چې ابن عباس رضی الله عنه ویل ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په بخاری شریف کې او ترمذی کې دا روایت راغلی دی چې دغه ورځ دغه د ذوالحجه چې سبا سو شروع کیږي په کاناډا کې دغه ورځ د رکورتو زوره وره ورځ شاید سبا سه شاید بل سبا سه یو خبر او خو د نن به کښینی علما سره فیصله کوي نو ول دغه ورځ د رکورتو زوره وره ورځ دی از موږ په حساب سیزن دی کله په دا خارج په وطنو کې باکسنګ ډے کرسمس ډے او دغه ډے وای نه وای پر لړ باندې ډېر واخې نو دغه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه ورځ دی چې ان شاء الله ډېر ډېر ثوابونه پر لړ باندې واخې ول دا درکور ته زره وره ورځ دی بالکل د اعمالو په حساب نو صحابه کرام ورته یا رسول الله چې سړی د جهاد ته ولاړ سي دغه لالي ورځ دی رسول صلی الله علیه وسلم ورته و چی او سړی جهاد ته ولاړ سي درغله زورور ورځ دی الا کې دی دوه نه جنگ او کې زخمی سي شهید سي دوهم امام احمد رحمت الله علیه دا حدیث نقل کړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې په دغه ورځو کې سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اکبر وایس او بیا د دغه ورځو د روزو په باره کې ویلي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې روزه ونیسي او یا کال د دوه رخصه لري کېږي او به ویلی دی چې په عرفه په ورځ د نه عرفات په ورځ روزه نیول دوه کاله ګناي وفر کړي یو چیر کال او یو راتلونکي کال هغه الله سبحانه وتعالى ګناوي در بخشي او به دا لیکلی دی په دغه شپو کې تهجد کول دا سدی کله د لیلۃ القدر په شپه چې ته تهجد وکړ دوه نه ثواب لري او علما دا هم لیکلی دی چې په دغه شپو کې سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه چې کلمات چې چانو ایز دا به جوای ز بیر واستم لا حول ولا قوت الا بالله دا جوای سید الاستغفار اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني اشكر سید الاستغفار دی اغه جوای په دا ورځ کې نو دا د مبارک ورځ ډیر خلک دا پښتنه کوي په دا ورځ کې چې شوای دا ما درته ویل روزې نیول راغلی دي دا تسبیحات راغلی دي سبحان الله الحمد لله اله الا الله راغلی او درګورته مهمه ورځ په دا لس ورځ کې ځان ساته د ګناوس علماء لیکلی چې دغه شپې چې را روانې دي د ذوالحجه یو خبره دي چې د حج سنت دي د شپې د روژې له زور وري شپې دي دغه نه ثوابونه لري نو ډېر د ګناه سره ځان ساتي دا د ګورته لو خبره ده خلک شش عملونه کوي مګر بعض وخت د ګناه سره ځان نه ساتي اوس نو یو څه مسائل دي د اخترې په باره کې وایي تاسو به اوریدلې وایي نو کار مغه چې کورشتان مغه چې کوه نو علما وایي هغه خلک هغه خلک چې قرباني کوي هغه خلک چې اخترې کوي وای د غورشتان نوکان دا چې اوس نه د اول درمخه چې اول ځل هر شروع کړي دا هغه درمخه چې نوکان واخی ورشتان دغه چې کې هغه غیر ضروري ورشتان دي چې دا هغه بعد جې نه کوي درغو چې خپل ایوان حلال نه کې خپل قرباني اخترې ونه کې ولی وای ته د اجان سره ځان سم کدا خدای تعالی دا خوښ دی چې ته د یو چا سره ځان سم کې دوه چې چا پېښې وکې دغه حکمت دی مګر دا درته وایم دا ورشتان او دا شان نه خستل بو کا نه خستل ورشتان نه چې کول دا مستحب عمل دی فرض نه دی واجب نه دی بس خلک ته واجب وای هغه غلط وای د جهالت دا خبر کوي فرض واجب نه دی مستحب عمل دی ډیر ثوابونه الله سبحانه وتعالى ورکی بل خبر دا ده چې کيو څوک پن اخترې بل وطنو تاسو اکثر خلک افغانستان تاسو بل ځای ته واسطي نو علما لیکي دا کوشش کوي چې وغوت وای چې اخترې مثال په بعض وخت افغانستان کې اورز درمه خسن ورته ورته از ما اخترې په دوامه وکړ ولې علما په جې کې اختلاف ته وکټال مونږ نه کړي او التا اخترې سو او غوستا اختر حلال کې بعض علما وایي سې کېږي بعض علما وایي نه سې کېږي نو به تر دې چې وغوت وای چې زما اخترې د دوه هم په ورځ وکړ
بنه مساله د اختری داده که یو سړی را ولاړ سی وای چې اوه حصے ما د خاص په دا غوي کیږي او ونه پر وټه کی دا ونه پر ورته ولې چې تزمر وکیل ا دې دا وکیل را ولاړ سی ابل قصاب تو ویار څوک چې اختری کی چې ونه پر جوخه اوسون د ټولو نومان او شان راستول ضروري نه دی بلکې د وکیل سو بل مساله داده دریمه مساله داده چې د اختری پر هر چا فرض دی چې زکات باندې فرض دی چې صدقۃ الفطر په باندې فرض دی پر هغه باندې دغه اختره هم واجب سو اوس بعض خلک هغه چې وای وای خاوند د میرمنې د خاص هم کولای شي نو که میرمن پیسې لري پر هغه باندې جلا خپل اختره واجب دی چې هغه خپل وکي خاوند د جې طرف څخه دا ورته وای چې اختره زما د طرف سو مکه او هغه وکي نو بیا ادا سو مګر دا سینه دی چې مثال کله سرسایا چې هغه دغه اریو پیږي دغه مثال په سرسایا کې داسې کې خلک چې کور والا سره را ولاړ سي د ګورتو د خاصه ورکه مګر په داغه کې په زکات کې هم په اختر کې هم د کور والا ماینه جوړتو وای چې چیز ما د طرف سو وکه دغه اختر ما طرف سو کا بیا دی وکه نو بیا صحیح دی نو دا کله فرض مونږ پر خاوند باندې جلا فرض دی پر میرمن باندې جلا فرض اریو خپل اختر کې او بل دغه هم دی چې دغه اختره ډیر خلک وایي چې منا زید نبی د طرف څخه کوم د صحابه او طرف څخه کوم بالکل علما لیکلي چې وای دا اختره کوا د رسول صلی الله علیه وسلم د طرف څوم بالا بوت کوا د صحابه او طرف څخه ازواج مطهرات طرف څخه کوا حتی کې مور پلار جو وفات سوی جی یا ژوند جی وفات سوی جی دوغه د خاصوم یو اختره نیت وکه او غوته خدای تعالی سبب نور ورسی نو دا بالکل کوله سه باز خلک پر دیوانه خبره کوي شو یا نه سه کول یا بالکل کول سه په کتابو کې په بشتي زور کې مولانا شولی تنویر رحمت الله علیه کلی چې دا ډیر سببونه چې د رسول صلی الله علیه وسلم نیت مو کې زمونږ نبی چې بوم اختره کوي و به ول د از ما د طرف سي د از ما د امت د طرف سي الله سبحانه و تعالی مشتو ته توفیق راکړي چې په دغه لاس ورځو کې ش عملونه وکړو خپل الله خوشاله کو او دغه سیزن دی دغه وخت دی چې لږ وکړه ډیر وکړه اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.